Preview. السلام علیکم ملګرو، کومه ویډیو چې تاسو په سکرین باندې وکړه نو دغه ویډیوګانې نن سبا ډېرې زیاتې وایرل چلیږي په ټیک ټاک باندې. دغه فالوور چې کوم زیاتېدو والا ویډیو ده نو دغه ډېرې زیاتې وایرل دي. دغه شانتې ویډیوګانې که تاسو جوړول غواړئ نو د ټول نه مخکې به تاسو پلی سټور ته لاړ شئ، هلته نه به کیپ کټ انسټال کړئ. د هغې نه وروسته به تاسو خپل ټیک ټاک اکاونټ ته راشئ او دلته د خپل د ټیک ټاک اکاونټ یو سکرین شاټ به وباسئ. د هغې نه وروسته به تاسو کیپ کټ اوپن کړئ. کله چې ملګرو تاسو کیپ کټ اوپن کړئ بیا به دلته تاسو په دې نیو پروجیکټ باندې کلیک کړئ او دلته نه به هم دغه تصویر راواخلئ کوم چې اوس تاسو خپل د اکاونټ سکرین شاټ ویست. بیا به دلته په دې ایډ باندې کلیک کړئ او بیا به دلته نه د ویډیو اخر سر ته راشئ. دلته کیپ کټ یو لوګو راځي، په دې باندې به کلیک کړئ، دا به دلته نه ډیلیټ کړئ. اوس به تاسو ایسته راشئ، دلته تاسو یو اپشن راکوي فارمیټ، په دې فارمیټ باندې به کلیک کړئ او اخر ته به راشئ. دلته په دې کې 3:4 به په دې کې سلیکټ کړئ. بیا د دوه ګوتو په مدد سره دغه تصویر به تاسو غټ کړئ او دا به په دې باندې بالکل برابر ولګوئ. صحیح ده. بیا به تاسو بیک راشئ، په دې کې به اوس تاسو یو ویډیو ایډ کړئ. د دې لینک به تاسو ته زما د ویډیو په ډسکرپشن کې ملاو شي، تاسو هلته نه ډاونلوډ کړئ. دلته اوورلې ته به راشئ، ایډ اوورلې ته به راشئ او دلته نه به هغه ویډیو راواخلئ کومه چې تاسو ډاونلوډ کړئ. بیا به دلته په دې ایډ باندې کلیک کړئ او ایسته به راشئ. دلته تاسو یو اپشن راکوي ایډیټ، په دې ایډیټ باندې به کلیک کړئ. دلته دې کروپ باندې به کلیک کړئ او دغه ویډیو چې کوم ده دا به تاسو بره نه لږه کروپ کړئ. په دې حساب سره به دا تاسو کروپ کړئ. بیا به اوکې باندې کلیک کړئ او دا ویډیو به په دې کې برابر کړئ او بیا به ستاسو کوم تصویر چې دی تاسو په دې باندې کلیک کړئ، د دې لینت په بړاو کړئ. نو څومره چې ستاسو د لاندینۍ ویډیو ده د هغې په حساب به تاسو د دې لینت ولګوئ. اوس په تاسو بیک راشئ او دلته نه افیکټ ته به راشئ، ویډیو افیکټ ته به راشئ او په دې کې به اوس یو افیکټ تاسو ایډ کړئ. نو ایسته به راشئ، دلته دې پارټي ته به راشئ او تاسو بیا کته راشئ. په دې کې یو افیکټ دی چې د هغې نوم دی کرومیټیک. په دې کرومیټ باندې به تاسو کلیک کړئ او دغه افیکټ پر تاسو په دې خپله ویډیو کې ایډ کړئ. بیا د دې لینت په بړاو کړئ او د ویډیو اخر سر ته به ورسوئ. نو بیا به دغه ویډیو ځان سره په ګیلرۍ کې سیو کړئ. بله په دې ایکسپورټ باندې به کلیک کړئ، دا ویډیو به ستاسو سره په ګیلرۍ کې سیو شي. نه په دې کې لا نور کار هم پاتې دی. چې ملګرو دغه ویډیو ستاسو ایکسپورټ شي بیا به دلته تاسو په دې ډن باندې کلیک کړئ. ملګرو تاسو به زما د ویډیو په ډسکرپشن کې یو لینک ملاو شي، تاسو په هغې باندې کلیک کړئ. نو تاسو بیا دلته راولي یوز ټمپلیټ ان کیپ کټ، بیا په دې باندې کلیک کړئ او دلته نه بیا په دې یوز او دلته نه به اوس خپله دغه ویډیو راواخلئ کومه چې موږ د کیپ کټ نه ایکسپورټ کړه. نو دغه ویډیو چې کله ستاسو په دې کې ایډ شي بیا به دلته تاسو په دې نیکسټ باندې کلیک کړئ. نو دغه ویډیو به ملګرو ستاسو تیاره شي. بیا به دلته تاسو په دې ایکسپورټ باندې کلیک کړئ، ایکسپورټ ویداوټ واټر مارک باندې به کلیک کړئ. نو دغه ویډیو به ستاسو تیاره شي. خو ملګرو که زموږ دا ویډیو تاسو باندې لږ هم ښه لګېدلي نو پلیز لایک یې کړئ او خپل د ملګرو سره یې لازمي شیر کړئ. بیا زموږ دا چینل سره هم سبسکرایب کړئ. ډېره زیاته مننه.